السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو خدای دې وکړي چې ټول ښه او جوړ یاست او زموږ ټکنیکل شهید پښتو یوټیوب چینل ته او په خاص ډول د کمپیوټر صفري زده کړې کورس ته ټولو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ، خدای دې وکړي ټول ښه او جوړ یاست. نن ورځ موږ بیا ستاسو لپاره د کمپیوټر صفري زده کړې 12مه ویډیو سره زیر شوي یو. نننۍ ویډیو زموږ د عملي برخې لپاره ځانګړې شوې ده، لکه څرنګه چې تېره ویډیو نوټ برخه کې وه. تاسو ته موږ په تېره ویډیو کې مثال د کمپیوټر سافټویر مکمل برخې در پېژندلې وې. نننۍ ویډیو کې موږ بیا خپل عملي درس ته راګرځو. موږ تر همدې ځایه رسېدلي یو مثال چې هر کله موږ په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړو دا وی مو ټولویلې وه، مثال لارج ایکن، میډیم سمال ایکن مو هم تاسو ته درښودلې وې، آټو ارینج ایکن مو هم درښودلې وه، الاین کنټروګریټ هم دغسې شورټ ډیسکټاپ ایکن، شورټ ډیسکټاپ ګیجټس دا ټول موږ تاسو ته ښودلي وو. سورټ بای ریفریش که په تاسو کې څوک نوي یاست زموږ یوټیوب چینل یا کمپیوټر صفري زده کړې کورس ته نوي راغلي یاست نو تاسو فقط کولی شئ چې یوټیوب چینل کې پلی لیست ته لاړ شئ او په پلی لیست کې کمپیوټر صفري زده کړې په نوم فولډر ولټئ او تاسو ټولې ویډیوګانې په منظم ډول سره وګورئ. ښه، نن ورځ راځو تر همدې ځایه بیرته پیل کوو درس په عملي برخه کې. هر کله موږ تاسو چې رایټ کلیک وکړو په ډیسکټاپ نه دلته د ریفریش دا ښودلی و چې دا د کمپیوټر ته زده کولو لپاره استعمالیږي. شرکټ کی هم ته ښودلې وه چې F5 بټن په کیبورډ کې چې پریس کړئ دا شرکټ کی ده. همدې څخه وروسته پیسټ کمانډ ده، مثال پیسټ شرکټ دی، دا څه هدف لپاره او کوم مقصد دی په کمپیوټر کې او څه وظیفه اجرا کوي په همدې باندې غږیږو. دلته تاسو وینئ پیل هلن پیسټ کمانډ چې دی غیر فعال دی، پیسټ شرکټ هم غیر فعال دی او کار نه کوي، مثال آپ دی. دلته ملګرو دغه نه هدف څه دی؟ پیسټ کمانډ هغه وخت فعال کیږي چې کله تاسو د یو فایل څخه کاپي واخلئ یا مثال کټ سلیکشن واخلئ، په هغه وخت کې دی خپل فعالیت کوي او خپل کار کوي. اوس غیر فعال دی نو ځکه دلته راشم مثال په یو فایل باندې کلیک وکړم، دلته زه له همدې څخه کاپي واخلم او دلته اوس رایټ کلیک په ډیسکټاپ باندې پیسټ کمانډ هم فعال شو، پیسټ شرکټ هم فعال شو. ښه، اوس د دې مقصد څه دی او ولې فعال شو او څه هدف لپاره استعمالیږي؟ د پیسټ کمانډ وظیفه همدغه ده چې هر کله تاسو یو فایل کاپي کوئ یا مثال کټ کوئ بیا په یوه ځای کې ځای په ځای کوئ اچوئ یې، له همدې وظیفه د اچولو ده. مثال دلته ما همدغه PDF فایل کاپي کړ او مثال بیا راځم بیا کاپي اخلم، کاپي مې کړ، اوس زه غواړم چې په همدې ځای کې همدا فایل دلته بیا هم واچوم، یوه بله کاپي هم ترې وباسم، نو دلته زه فقط رایټ کلیک پیسټ باندې کلیک کوم. تاسو وینئ دلته همدا ځای کې کاپي ترې ووته، دلته ولې نه ووته؟ نو دا په همدې خاطر چې موږ تاسو لکه څرنګه چې په تېره ویډیو کې ویلي وو چې په آپشن کې دلته یو کمانډ دی چکمار دی، آټو ارینج ایکن چکمار موږ نه ولګولی. که دا چکمار موږ ولګوو وبښئ ایسته کړو نو موږ چې دلته کلیک وکړو همدغه کپي به دلته ځای په ځای کېږي. تاسو وینئ که بیا زه بیرته بیا رایټ کلیک وکړم ویو ته راشم همدغه چک بیرته ولګوم بیا به هم خپل لاین ته کوم ایکن چې دي مثال برابرې شي. ښه، نو د پیسټ کمانډ وظیفه څه ده؟ د پیسټ کمانډ وظیفه فقط اچول دي، ایښودل دي. مثال یو فایل تاسو کپي کوئ په بل ځای کې هم اچوئ، مثال یوه کپي بله هم ترې وباسئ، د کومه کپي چې تاسو واخلئ مثال همدغه کپي سلیکشن تاسو وینئ د کپي تاسو واخیسته او دلته ستاسو د فایل چوئ په همدې ډیسکټاپ نه یا مثال دلته په کمپیوټر کې په یوه ځای کې چوئ، مثال په یوه ډرایو کې دلته بیا تاسو څنګه چوئ خو تاسو فقط په کلیک سره نه چوئ کېږي، هېڅ طریقه بله نشته. تاسو بیا رایټ کلیک کړئ دلته بیا پیسټ کمانډ څخه استفاده کوئ، تاسو وینئ دلته ځي په دې شه. ښه، له همدې څخه وروسته زه تاسو ته له همدې پیسټ کمانډ شرکټ کی هم شریک کوم چې له همدې شرکټ شي. له شرکټ څخه که موږ تاسو استفاده وکړو شرکټ باید څه استعمال کړو؟ نو تاسو ته زه کیبورډ خلاصوم، تاسو وګورئ د کیبورډ تاسو وګورئ عملي ډول او په کیبورډ کې به تاسو کومه بټن پریس وساتئ تاسو وینئ تاسو ته په سکرین باندې کیبورډ ښکاري، دلته به که تاسو د کنټرول بټن جاري وساتئ دا به تاسو پریس نیولی وي او دلته به تاسو وي پریس کړئ. مثال هر کله مو چې وي پریس کړه تاسو وینئ دلته یو کافي ووته، که ونه وته زه بیا ګورم کنټرول وي. ښه، کافي ووته، تاسو وینئ د هغه شرکټ کی شی دی مثال د پیسټ کمانډ کنټرول بټن به ونیسئ او وي به پریس کړئ، دا شرکټ کی دی کنټرول پلس وي، صحیح ده. کنټرول به مو نیولی ساتلی او وي به پریس کړئ، بیا ګورئ کنټرول بټن ما ونیوه تاسو وینئ وي بټن پریس کوم. ښه، بله کپي هم ووته. نو خدای دې وکړي چې په همدې پوهېدلي یاست چې پیسټ کمانډ وظیفه څه ده او کوم هدف لپاره. بیا هم یو ځل
تکراروم چې د پیسټ کمانډ وظیفه فقط د اچولو وظیفه ده. یو فایل یو چېرته چې تاسو اچوئ مثال لیږدی له همدې وظیفه اجرا کوي او د پیسټ شرکټ کې چې د کنټرول وي ده. همدې څخه وروسته بل پیسټ شرکټ ته پیسټ شرکټ له کوم هدف لپاره استعمالیږي او د څه لپاره. پیسټ شرکټ فقط دا هم یو کافي په واسطه یو فایل اچوي مثال یې کټ په واسطه خو فقط یو جعلي فایل اچوي مثال داسې اصلي فایل نه وباسي یو جعلي لینک رابطه ساتي لکه څه ډول مثال چې دلته موږ کلیک وکړو پیسټ شرکټ نه تاسو وینئ دلته یو لینک دلته ترې جوړ شو مثال له همدغه فایل څخه چې موږ د کوم فایل څخه کاپي ایستلې وه دغه فایل د څه هدف لپاره مثال وبخښئ همدغه کمانډ استعمالیږي او څه پیدا ترې اخیستل کیږي او ولې په کمپیوټر کې ځای په ځای شوی دی مثال د څه هدف لپاره. له همدې څخه هدف همدا دی چې مثال که هر کله تاسو په داسې ځای کې یاست چې مثال ستاسو کمپیوټر ډېر خلک استعمالوي مثال ستاسو سره مهم فایلونه دي مثال هغه همدا PDF فایل دی مثال له همدغه فایل له خلکو له اوپن کولو څخه هم نه کیږي مثال هر څوک درس ورکه وایي تدریسوي او وبخښئ مثال مطالعه کوي نو تاسو بیا غواړئ چې مثال که خامخا یا داسې څوک وي خدای مه کړه چې یا د فایل مثال ډیلیټ کی یا مثال په د کسته یې ډیلیټ کی نو تاسو بیا په همدې خاطر اصلي فایل په یو خوندي ځای کې ساتئ او په ځای یو جعلي لینک جوړوئ چې مثال که جعلي لینک ړنګ هم شي خو اصلي فایل د کومه ضربه ونه رسیږي. نو پیسټ شرکټ چې هر کله اصلي فایل هم له منځه لاړ نه وي مثال دی هم ډیلیټ شي بیا کومه ضربه نه رسوي اصلي فایل ته هیڅ مشکل نه جوړوي که بیا کله تاسو اصلي فایل له منځه لاړ شي یوسئ بیا دوی مثال توان کې تاسو دلته وګورئ زه یو څه عملي کوم که مثال موږ یو فایل څخه یو شرکټ جوړوو که خامخا موږ تاسو اصلي فایل له منځه یوسو او همدغه جعلي کوم لینک چې دا به هیڅ کار نه کوي. زه مثال له همدې تصویر څخه یوه کفي اخلم کنټرول C مثال کفي مې کړ دلته د چیش په واسطه اچوم مثال جعلي لینک د شرکټ په واسطه پیسټ شرکټ نه مې استفاده وکړه همدغه تصویر به اوس هم خلاصیږي زه خلاصوم تصویر نه اوپن کیږي د کمپیوټر کوم تصویر چې دی همدغه جعلي فایل هم اوپن کیږي تصویر نه که زه اوس همدغه اصلي فایل له منځه یوسم همدغه بیا هیڅ به معنی شه هیڅ معنا نه کوي مثال دا له منځه ځي هیڅ کار نه کوي کار خپل کار پرېږدي دا ما ډیلیټ که اوس تاسو ګورئ همدغه فایل نه خلاصیږي ځکه چې موږ تاسو اصلي فایل له منځه وړی دی. نو د پیسټ شرکټ چې هر کله اصلي فایل موږ تاسو له منځه یوسو نو بیا هیڅ کله دی خپل هغه له لاسه ورکوي خپل حیثیت له لاسه ورکوي هیڅ کار نه کوي. مثال پیسټ شرکټ هدف نه هم خدای دې وکړي چې پوهېدلي یاست موږ تاسو ته مخکې هم وویل چې پیسټ شرکټ د هغه وخت لپاره استعمالیږي چې مثال تاسو سره مهم فایلونه وي وغواړئ چې مثال له هغه څخه شرکټ جوړ کړئ مهم فایلونه په یو خوندي ځای کې وساتئ یا څوک ډیلیټ نه کړي چا نه په خطایي کې ډیلیټ نه شي نو په همدې خاطر چې کومه ضربه ورته ونه رسیږي او په دې خاطر چې که ړنګېږي هم جعلي لینک ړنګېږي مثال اصلي فایل ته کومه ضربه ونه رسیږي نو دا په مختلفو ځایونو کې مثال د ستاسو مطابق وړ مثال ځای ته په کتو استعمالیږي پیسټ شرکټ څخه استفاده شي نو تاسو په داسې وختونو کې له همدې اپشن څخه بیا استفاده کولی شئ نو خدای دې وکړي چې په مقصد یې پوهېدلي یاست له پیسټ په مقصد هم پوهېدلي یاست پیسټ شرکټ مو هم زده کړی وي. ښه له همدې څخه وروسته دوه نور کمنډونه هم دي چې په همدې پورې تړلي دي لکه مثال کفي شه او کټ شه لکه څرنګه چې موږ دا کفي کوو دلته مو پیسټ باندې همدغه ځای په ځای کوو واچوو همدا فایل نو اوس په لږ په همدې هم ووایو چې د کفي څه مقصد دی او د کټ څه مقصد دی. د هر کله که تاسو له یو فایل څخه کفي اخلئ که هغه تصویر وي ویډیو وي مثال پروګرام وي هر ډول فایل څخه کفي اخلئ مثال چې یوه بله کفي موږ هم ترې اخلو بیا تاسو دا کولی شئ چې له کفي اپشن په واسطه له همدې فایل څخه کفي واخلئ. ښه مثال همدغه تصویر دی زه غواړم چې له همدې څخه یوه کفي واخلم فقط په دانې کلیک کړم دلته به زه رایټ کلیک وکړم رایټ کلیک نه بعد به زه کفي کلیک کړم دلته اوس کفي سلیکشن یې واخیسته اوس په کوم ځای کې غواړئ چې زه په ځای په ځای کوي مثال کفي ترې وباسئ همدلته په ډیسکټاپ باندې به رایټ کلیک کړو دلته به د پیسټ کمانډ څخه استفاده وکړئ. ښه له همدې څخه کفي ووتله یعنې کفي معنا د یو فایل څخه کفي ایستل یو بل فایل ایستل دا معنا ورکوي. د کفي شرکټ کی چې دی کنټرول C ده تاسو ګورئ بیا کیبورډ ته چې تاسو په سکرین باندې ښکاري کنټرول بټن به تاسو پریس وساتئ جاري به وساتئ او د نه وروسته بیا تاسو هغه C بټن پریس کړئ په کیبورډ کې C هر کله چې دلته چوئ رایټ کلیک یا فقط رایټ کلیک وکړئ پیسټ ووهئ یا فقط څه شی وکړئ کنټرول بټن ونیسئ او وي پریس کړئ
تاسو پوه شوئ. بله کپي هم ترې ووته. د کپي شرکټکي کنټرول سی ده، دا کنټرول به ونیسئ او سی به پریس کړئ، او د پیسټ شرکټکي کنټرول به ونیسئ او وی به پریس کړئ. کنټرول وی ده. خدای دې وکړي چې په همدې هم پوهېدلي یاست. له همدې څخه وروسته بل کټ کمانډ دی. کټ کمانډ څه وظیفه اجرا کوي؟ کټ کمانډ همدا وظیفه ده چې یو فایل د یوه ځای څخه لرې کوي په بل ځای کې اچوي. مثال له مخکیني ځای څخه فایل لرې کوي، ختم کوي، ډیلیټ کوي او په یو نوي ځای کې چې تاسو غواړئ چې واچوئ په هغه ځای کې ځای په ځای کوي او اچوي. مثال همدغه تصویر دی زما سره، دا غواړم چې له کمپیوټر څخه یا ممري کارت ته ولګوم، یا په ممري کارت کې زما سره یو فایل دی، یا تصویر دی، یا ویډیو دی، یا پروګرام دی، یا بل ډاکومنټ ته ورډ ډاکومنټ یا پی ډي اف ته، چې هر ډول فایل وي. مثال د ممري کارت څخه یې غواړم چې کمپیوټر ته یې ولګوم، په ممري کارت کې ډیلیټ شي او په کمپیوټر کې ځای په ځای شي. یا د کمپیوټر څخه په یو فولډر څخه په کمپیوټر کې لګم، بل فولډر ته یو فولډر څخه یې منځه وړم او په بل فولډر کې ځای په ځای کوم. بیا له څه څخه موږ استفاده کوو؟ له کټ څخه، بغیر له دې چې زه یو هغه کپي کوم یا یې هلته مثال پیسټ کوم ما بیا ډیلیټ کوم. فقط موږ له همدې آپشن څخه استفاده کوو چې دوه ځله موږ تکلیف ونه کړو. مثال دا تصویر دی، زه غواړم چې له همدې ځای څخه لرې شي او په بل ځای کې موږ ځای په ځای کړو. فقط دلته رایټ کلیک کټ تاسو کلیک کړئ. هر کله مو چې کټ کلیک کړه تاسو وینئ جواد د تصویر داسې خړ تت غوندې هم شي چې کله سلیکشن وخلي کټ سلیکشن چې هر ډول فایل وي. مثال زه دلته راځم، په همدا فایل کې زه ځای په ځای کوم، دلته ځای اچوم. تاسو وګورئ دلته په کټ رایټ کلیک او پیسټ، یا په کټ د پیسټ شرکټکي چې کنټرول وی پریس کوو. تاسو وینئ اوس به د ډیسکټاپ څخه هغه لرې شوی او دلته په همدې فولډر کې ځای په ځای شه. د کټ شرکټکي چې دی، د کټ کمانډ شرکټکي چې دا مثال له همدغه شرکټکي ده کنټرول ایکس. تاسو وګورئ کیبورډ کې کنټرول بټن به تاسو ونیسئ او ایکس پې پریس کړئ. زه په همدې تصویر باندې همدغه وظیفه اجرا کوم، تاسو متوجه شئ. مثال یا په همدې شرکټ باندې دا مې انتخاب کړه، اول به تاسو تصویر یا فایل انتخاب کړئ، نه به کنټرول ونیسئ او ایکس پې پریس کړئ. تاسو ګورئ ایکس مې پریس کړه او دا سلیکشن یې واخیسته او د جواد تت شو. مثال چیرته ځای په ځای کوئ؟ یا په کمپیوټر کې مثال، یا په همدې فولډر کې مثال غواړم چې په کمپیوټر کې واچوم، په همدې ځای کې مثال، یا همدې څخه وروسته مثال په دې ډرایو کې وبښئ، دلته په دې ډرایو کې به کوم ځای کې، یا به کت په کنټرول وي د پیسټ شرکټ کې، یا به کت چې شی پیسټ باندې کلیک کړو. دلته ځای په ځای شي که نه، همدې ځای څخه به لرې شوی، دې ځای څخه ډیلیټ شوی. خدای دې وکړي چې په همدې هم پوهېدلي یاست. دا زه بیرته ډیلیټ کوم، نه غواړم چې دلته ځای په ځای شي. نو همدا طریقه ملګرو د پیسټ په مقصد د هم خدای دې وکړي چې پوهېدلي یاست. پیسټ شرکټ مو هم پېژندلی وي. دې څخه وروسته د کپي او کټ په مقصد هم پوهېدلي یاست. مثال بیا یو ځل زه تکراریږم، تاسو ګورئ پیسټ باندې فقط اچول د یو فایل اچولو وظیفه لري. پیسټ شرکټ فقط یو جعلي لینک جوړوي، مثال یو جعلي فایل جوړوي، یو څخه یو جعلي کپي اخلي او دې نه وروسته مثال کومه کپي چې وه، دغه تاسو وغواړئ چې یو فایل څخه کپي واخلئ، له همدې کپي کمانډ په واسطه اخیستلی شئ. او دې نه وروسته بیا کټ دی، کټ په واسطه تاسو یو فایل له یوه ځای څخه لرې کولی شئ او په بل ځای کې اچولی شئ. نو خدای دې وکړي چې ټول دوستان ملګري شاګردان پوهېدلي یاست په درسونو باندې. په همدې ویډیو کې مو په همدې موضوع سرحوله شوی. که بیا څوک مشکل لري تاسو موږ ته په همدې ویډیو نه کمنټ هم کولی شئ. نو تاسو که څوک نوي یاست زموږ یوټیوب چینل حتما سره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ هره ویډیو مثال مهمه ویډیو په هره برخه کې اپلوډ کیږي تاسو ته بیا په خپل وخت سره در ورسیږي. د اوس لپاره د خدای په امان ټولو دوستانو ملګرو ته ښه وخت، خدای مو سپارلی.